زه واده کوم او ما سره رابطه چې کوي کنه د واده د پاره زه تاسو ته مخامخ وایم زه واده کوم او زما د واده د پاره د سره رابطه کوي زه تاسو دې قسم وایخه چې زه واده کوم او د سره رابطه کوي اسی دا غټي خزي سره غدا چاچی غټي خزي وی کنه سحر چې پاسي خبې لبا دغه وی او چې وچی خزي کنه هر یو اندام به خوګيږي وای دازې می خوګيږي وای دازې می خوګيږي او مال خاون طلاق را کړی دی دخلی کی قتل نشی او هغه ټول د دی پنجابۍ کوي پښتنه یو هم نه کوي تاسو ما ته ثبوت کې کپ هم د دې زلون خوشاله دنه نه د دې زمون دی خبر نه دی چې زمون د زلون باندې ستیریږي خو بس موږ د دې د خوشاله د پاره مطلب کار کو چې لکه بس خو زه په خپل کار باندې فخر کوم ګران پر دې دی چې که ګرمي وي که یخني وي په سخته ګرمۍ کې موږ لګیا یو کار کوو غرمو ته موږ کار کوو غټ خزي ته اوس مثلا وګوره زما دا ډرس چې کم دی نو دا چې ډیر زیات شي د 2000 روپو سوټ دی کیدی شي ما ته خښکاری خدا وګوره دا څومره خوند کوي ما سره او که دا دې وچې خزي ته واچولو نو بس هغه به پکې سم جاړي او پکې سخکاری سم انګریزي تین به پکې ښکاري بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند دادی خانم تاسو ګورې سبا اون ټی وی دا وخت زما سره یو ډیر تکړه هنرمند دا فلم سٹار سی ڈی سٹار او بیا د سټیج یو ښه هنرمند لیلا نواب دی وخت ما سره موجوده ده د غو سره به د غو د ژوند د غو فاپن باندې خبرې کو السلام علیکم لیلا نواب السلام علیکم تاسو ته او السلام علیکم تاسو ته امید لرم چې تاسو بم خې او تاسو بم خې ټول ناول خو تاسو ته خپل پروګرام کې په خیر اغلا زو ډیر مننه ډیر مننه ا تمون لوګور زموږ اکثر کوېشن دم ته پوښتنه دی چې تاسو د پیل سره کوم لیټ ته پوښتنه دی پیل تر تک څنګه شو په دغه خبرې کو چې مطلب ډرامو ته څنګه رااله نو یو تور سره هم دا نه غواړي چې زه د خپل سر سر تور کما او زموږ فیل چې کم دی نو دا ډیر زیات ګران دی ګران پر دې دی چې که ګرمي وي که یخني وي په سخته ګرمۍ کې موږ لګیا یو کار کوو غرمو ته موږ کار کوو دا ډرامې فیل کول ډیره ګرانه خبره ده خو بس یا به مجبوري وو یا به زما په نصیب کې وه بس خو زه په خپل کار باندې فخر کوم کوم وګورو په شروعات کې چې کم دغه پیټ ته مطلب بیا دغه سی او تور سره راځي نو هغه ته د کور طرف نه د هاندا طرف نه ډیره زیات ستونزې د سر کاوټ د سر تکلیف ته سره غلو کوم وخت چې سپیل تراله او په سٹارټ کې خاندان ټول را سره پر خو دی او شکر دې ټول لګا روغ شوی و ادمو کړه کنه ودا او دروغ مال نه راځي او نه ویلې شم او ما وعده کړې ده او زما شکر الحمدلله یو لور هم ده او خبر شو دی وخت مطلب تاسو خاوند دی پوهه کوي او مال خاوند طلاق را کړې ده نو اوس مطلب وعده وکوي کنه کتون کو نه دبو زه کا سو کرا سره وعده کوي نو مطلب ہے کہ وعده کین دی او کین کین مطلب نه دی کنه وکین سی خالی ده نو خبر ده مطلب ده هو نبی صلی الله علیه وسلم سنت دی خبر ده اس لیو خو زندگی خو درا تو چې وعده وکوي مطلب څنګه کستا سو وخت سمارټ موټا بکرا سو انټرویو کوم ویلو چې بي زما چې کې مدي دا غټ خو زی خوخي مطلب سلو کې مقام څنګه خلق خوخي نو دغه د واده خبر خو بدرته بیا رسته کوم خو د غټو خزو بدرته دا وایم چې جینې چې غټ شي کلچا شي سړې چې غټ شي پکړې دی پړسوي نه ماشاالله دا خو خیم دا سمارټ مخه سو بچې مودي زما شکر الحمدلله دوه بچې دي دي او خبر د شو دیو چې مطلب ستا سره دا کېل کی ستا سره د والد سره مطلب سپورټ دی شکر دی ما سره د والد سره ډیر سپورټ دی ما سره زما د مور سپورټ دی ټول نه غټه خبره چې ما سره زما د مور دوا ده چې زما د مور دوا ما سره نه وی کنه که زه ډیر مهنت وکم کنه نو زما مهنت رنگ نه راوړي د کتون کو مینه د ما سره او د مور دوا ده را سره او د پلار را سره منډه ترړه ده اسنګ یو ملګری ته ډوډۍ کولګا موږ دا پروګرام کوته که مې سن کې صرف دوا ده خبره وي دا څه کال مله دا وځه فار راځي
دومره خلق اکثر ز لایف رازم په ټیک ټاک کې زما ټیک ټاک آی ڈی ته تاسو ټول هم فالو کړئ لیلا نواب 12 تاسو ټول هم فالو کړئ نو هغه کې ز لایف رازم چې سونه میسجونه راځي ټول هم دک کوي وای وادر اثر وک وادر اثر وک زدانه مې چې د لاس پنځه وانه ګوتی به یو شانتي خ پدی کیم پدی دنیا کیم شتا بدوم پدی دنیا کی شتا دے خو دا غبد د لاس خ خلکم بدنام شو لکنه خو زما باقی غ خلکوی کنه مار خوړلې د پړی نم یریږي نو باقی می غ ادبار ختم شوه دے نو خیر لگا خو ټیک ټاک لکه دا خو مطلب یو د جنت لري کنه مور پر بت ترکه پر مطلب جوندی تا سر بدغه او سپورټ درکې نو واده خو ضروري څه زم ته پکار دي دا خبره خو سي دا خزي د سړی نه بغیر جنت تیریږي د سړی د خزي نه بغیر جنت تیریږي خو ما هو درته وی چې باقی می ادبار ختم شوه دي زما یو ورور دی ماشاءالله ډیر زیات خولې دي خدای دې نصیب سره خولې کې او تاسو ټول به بي جنې زشان زما رور شته دی هغه وای کنه بے کورنۍ ما بے کورنۍ ما رور خو مشتا کسوک مې نه ساتي خپل رور به مې ساتي نه خدای را لرور را کړی دی الحمدلله کای سوک مې نه ساتي خپل رور به مې ساتي درا تو اپل کې مطلب اوس داسې زوال لاغلی اوس بخښ شروع شي ډرامې فلم وغیرہ سي نو څنګه مطلب چې دا روزګار نشته او دا فیلډ نه بیس کوي فیل خو شکر دے اول خو چې دنو دے مخ کی روزی کې لکوشانې دغه خو اوس فلم انډستری واپس دغه شوی دا هر یو انسان چینل کولا کړی دی کنه نو بس چینل د پاره خپل ډراما جوړی نو فلم انډستری واپس شکر دے شروع شوی دا ها دا سي اندازه لګي دوه به سمره فلمونو کې تاسو کار کړی پسونو ډرامو کې تاسو کار کړی ډرامې خو مې ډېر زیاتې کړې دي نو یاد را ته نه دي او فلمونه مې یو دولس تیارلس فلمونه مې کړې دي اکثر چې مطلب د ریپل ته سړی راځي دی او شوق یې ډېر په بچپن نه چیرې دما پسل دی ورمان دی یاره د پلانکی سره ملو شم د پلانکی دا کار سره بیا دغه مطلب یو متاثر ته ته چن متاثر وای اکتران خو ټول صحیح دی ټول په خپل خپل زیبانی صحیح دی جانگیر دی نو د ارباز زین شینی ولی ارباز دی نو د جانگیر زین شینی ولی هر یو اکتر خپل خپل زین ویل دی خو بس زما صرف زده جنکو کې دو جنکو نه متاثر ما او اوس ته متاثر ما او زه غټ فین یم کرن کرن چې زما ترور دا آغا زده آغی فین یم یو سنولال دا آغی فین یم پنجاب والا دوانه واده شوی دی خدای دی بخپل کور کې آباد یو خوشاله ساتي چې کمی د دې فیل نه ټولي چې کمی دلی دی نو خدای دی ټولي خوشاله ساتي اکثر کوم ګورو لیلا زموږ دغه پښتانه بستا ډرامه هم ګوري ستا فلم هم ګوري پس سلیما کې هم ناستي سیډي ته هم ناستي او ډېر زبردست او مطلب دغه کلاپنګ کې چې به ډېر زبردست کار کړي خو دغه سلیما نه دغه شو سټیج شو نه یاد سره وزي بیا فتا سو پس رات بد وي نو بس دا خو د دې پښتنو نه ما خو درته وی چې په وچو کې لام د سوزي کنه پاغه خه خله خوشتا خو هغه خه بد سره هغه خه هم بدنام شوله زمونږ مخه مخ زمونږ ټول خه عزت کوي وای دا ډرامو والا دا د پیشي شاسه وای دا ډم دی خو زه په خپل کار باندې فخر کوم ولې چې کار کول ډیره ګرانه خبره ده که باران وی که سیلی وی کا غارموی کا هر سوی مونږ خپل کار کو نو د دې زلون خوشاله دن نه د دې زمون دی خبر نه دی چې زمون د زلون باندې ستیریږي خو بس مونږ د دې د خوشاله د پاره مطلب کار کو چې لکه مونږ د پښتو شان دغه کو خیر دی اوس زمون زم او ز د سیم و ما دا خبرم زم نه ما چې زمون په فلمونو کې داسې فلمونو کې ډریسینګ داسې شوه دی سینونو په کې داسې شوه دی چې اغه د لاس چې د نو زمونږ انډستری بدنام شواله خو لکه زمونږ سیډي چې کوم ده نو هغه پاک سیډي ده خلک د ماشومان سره قتل شي د فیملی سره قتل شي فلم خو ما بي خبرې خو ده دی زه خو فلم نه کوم په سټارټ کې مې و یو دولس دیارلس فلمونه مې کړې دي او اوس فلم بي خبرې خو ده دی ولې چې د فیملی سره خلک قتل نه شي او هغه ټول دا دی چې پنجابۍ کوي پښتانه یو هم نه کوي تاسو ما د ثبوت کې په فلم کې پښتني یوې کار کړي ولی چې زمونږ پښتني کینا هغه ټول به شرمی وي د فلمو یو کار هم پکې پښتون نو ورکړي مطلب سیټ تاسو کریکټر ورکړي مین کریکټر کوم مین رول هیروینی هغه په جنې باندې کوي نو چې یو ځګي کې د اچا عزت نه نو پاغه ځګي باندې سکه په داسې پیسې باندې دلانت وي چې عزت پکې نه وي عزت پکې نه وي
تاسو په انټرویو کې د غټو خزو د دې سر راز دی چې تاسو غټو خزو واخی غټي خزي کې دې چې ماته ځان خخکاری یا کتونکو ته کتونکو نه خزنه خبرو خو ماته ځان خخکاری کنه په دې باندې ماته ځان نه خکاری چې زه خولی یم یا دا په دې باندې راته ځان خخکاری چې زه غټه یم نو د هر چا خپل خپل چویس دی ماته د دې نه چانه مسله نشته که څوک وچه ده که څوک غټه ده که څوک چیته ده که څوک دنګه ده الله پیداوار دی الله انسان دی په هر حال باندې شکر وباسي خو زما غټې ښځې خوښې وې غټې ښځې ته اوس مثلا وګوره زما دا ډرس چې کوم دی نو دا چې ډېر زیات شي د 2000 روپو سوټ دی کېدای شي ماته خخکاري خو دا وګوره دا څومره خوند کوي ما سره او که دا دې وچې ښځې ته واچولو نو بس هغه به پکې سم جاړي او پکې څه ښکاري سم انګریزي تین به پکې ښکاري دا خو تا دا کته چې ته مطلب دا سیناریو یو باړي دي وچوم بیا به تاسې وي قسم دی زه خو یم یا الله که زما غزه چې زه وچه شم یا الله ماله مرګ راولې نہ سهر چې پاسې خبې لبا دغه وی او چې وچه خزي کنا هر یو اندام به خوګيږي وای دازې می خوګيږي وای دازې می خوګيږي مطلب په دغه کې بیا تکلیف هم دی چې مات چته ځي کنا اسورلو په ګاډي کې دغه ټی خزي دوک مطلب کسا د دوه ځې بیان سي مخه دې کنا چې بیا یو کس دې دوه دینه ځي یو کس دې دوه دینه ځي کنا غریبي نو بس چې غریبي دې دوه دینه ځي کنا یو دې ځي کنا یو یادو ما کنه مطلب چې زه غټه خزینه بعد به زه سره پکې صبر څوک نزی نه نه دي نه دي زی د سره دي زی نه لکه مطلب غټه خزینه بعد هغه سره خپل غاړي او هغه سره په باندې وچی لکه بس هغه دی بیا په چنچو په تیز رفتار کې زی کنه پټنګ دي زی تا ته مازه کې دی واده اپر تا سو کنه مې داسې نو خیر زمې ته کې دی زی واده واده چې ما زره سو کوي کنه نو د سره رابطه وکې سیدا ما سره چې څوک واده کوي کنه نو د سر رابطه او کیسه ای ده چې ایک دو تین وای او په فون باندې کال راځي چې ایک دو تین وای او په فون باندې کال راځي زه واده کوم او ما سره رابطه چې کوي کنه د واده د پاره زه تاسو ته مخامخ وایم زه واده کوم او زما د واده د پاره د سر رابطه کوي زه دا چې به نمبر وغوښتو ستاسو نمبر به ورکوم ستا نمبر دی کنه بس ستا نمبر زما نمبر دی کنه بس زه چې واده کوم دغه سره رابطه کوي سي او سي رابطه کوي او پوښ وي ستا سو دي قسم وای خا چې زه واده کوم او دغه سره رابطه کوي هاډي رمن له د ټیم درا کول له نو د خپل د مزا کم پکې د خپل خبرو شي مونږ مو خان تاسو مو قدر مون دو بالکل کتی د دوی د خبرو مقصد دغه نه چیرې چا پر خنداو کلیا کو چې خو ډبل مطلب د فختونو د دوی باندې ستوري شو حقیقت دغه وینا وکړه او کومه حقیقت کې ګور نو دوی بل له خوشالي او خو دوی اکثر خپل له لاس د کنه خپل زری هپ خپل هم پزلون باندې یو الله خبر دی چې سب تیریږي خو بس بیا هم د الله شکر دی د الله شکر وباسو تاب الله تعالی امتحان مونګبانینو دا قسمت کې دي دا به د الله تعالی امتحان مونګبانې چې دا زما شکر واسي او کنه دا زما نه ناراض ده او کنه خو مونږ بیا هم د الله نه شکر واسو په دې حال باندې ډیر مننه قدر مون دوه والې نو بالکل چې دا خبر تاسو دی بالکل حقیقت وینه وکړه چې کوم ټیم ډیر زیات وګدي کې وس بنځو خلک زیات یو خبره درته بیا ویم غوړې زو واده کوم او د سر رابطه کوي ګریز انټرویو انټرویو ورنه کوم دادا نمبر پکې سرچ کړو چې زما سره واده سو کوم کوي نو د سره کال باندې رابطه کوي سیدا تاسو په دې وګورئ زه خو ته کس په وګورئ به شي ډیر مننه قدرمن تاسو پروګرام ډیر زیات وګدي کې وځم د واخلم یت خا د وباد سي دلوي الله پامان